السلام علیکم and welcome. زم سمیر خان او پنن کلاس کې به موږ زده کوو په انګلیش کې د خبرو کولو لپاره 45 اهم د انګلیش جملې. یاد ساتئ چې انګلیش ډیر زیات اهم دی او ډیر زیات انټرسټینګ هم دی. که تاسو هم انګلیش زده کول غواړئ نو پلیز زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. راځئ چې سٹارټ کوو نننې کلاس. ته اوس محسوس کولی شي، تا ته اوس پته لګېدلی شي، نو تاسو ویلی شئ you can feel. You can feel. feel مطلب دی محسوس کول. ته ګرځېدی شې. You can walk. You can walk. صبر کوه او ګوره. موږ وایو انتظار کوه او ګوره چې څه کېږي، نو تاسو ویلی شئ wait and watch. wait and watch. wait وایي انتظار کولو ته او watch وایي کتلو ته. یو څیز کتلو ته وایي watch. ته ټچ کولی شي، ته ورله لاس وروړی شي، نو تاسو ویلی شئ you can touch. you can touch. ته خبرې کولی شي، خبرې کولی شي، نو تاسو ویلی شئ you can talk. you can talk. زما داسې خیال دی یا زما په خیال، نو تاسو ویلی شئ I think so. I think so. ښه اوده شه مطلب ښه په قلاره ښه اوده شه، نو تاسو ویلی شئ sleep well. sleep well. دلته راشه. come here. come here. خپل کور صفا ساته. keep clean your home. keep clean your home. ما یوازې پرېږده، نو تاسو ویلی شئ leave me alone. leave me alone. leave وایي پرېښودو ته او alone وایي یوازې ته. ما ته داسې نه ښکاري یا زما دا خیال نه دی چې دا کار به داسې وي، نو تاسو ویلی شئ I don't think so. I don't think so. ښه خوراک وکړه مطلب ښه ځان موړ کړه، نو تاسو ویلی شئ eat well. eat well. هلته لاړ شه. go there. go there. دا ستا مسله ده. موږ وایو دا ستا پرابلم دی، دا ستا مسله ده، نو تاسو ویلی شئ It's your problem. It's your problem. آیا ته به په ما باندې یو احسان وکې؟ Will you do a favor to me? Will you do a favor to me? څه مسله ده؟ What is the problem? What is the problem? ما ته څه یره نشته. I have no fear. مطلب زه نه یریږم، نو تاسو ویلی شئ I have no fear. fear وایي ویرې ته. څه مسله نه ده، تاسو ویلی شئ no problem. no problem. مسلې مه جوړوه. don't create problems. don't create problems. ته ډېر ښه یې. so nice of you. so nice of you. زما باره کې مه فکرمند کېږه یا زما باره کې فکر مه کوه، نو تاسو ویلی شئ don't worry about me. don't worry about me. صبر کوه او ګوره. wait and see. wait and see. see هم وایي کتلو ته. کور کې پاتې شه. stay at home. یا په کور کې اوسه، نو تاسو ویلی شئ stay at home. بهر ته مه ځه. don't go outside. don't go outside. او زو موږ وایو زما باره، زما په باره کې، نو تاسو ویلی شئ what about me. what about me. خفه کېږمه یا خفه نشئ، نو تاسو ویلی شئ don't mind. don't mind. ما ته پته نشته یا ما ته نه ده معلومه، نو تاسو ویلی شئ I don't know. I don't know. ضرورت نشته. no need. no need. زما وخت مه بربادوه یا زما وخت مه ضایع کوه، نو موږ ویلی شو don't waste my time. don't waste my time. waste وای ضایع کولو ته یا بربادولو ته. زه پروا نه کوم. I don't care. I don't care. هغه یو ایماندار سړی دی، نو تاسو ویلی شئ he is an honest man. he is an honest man. هغه واده کړی دی، هغه واده شوی دی، نو تاسو ویلی شئ he is married. he is married. زه تپوس نه کوم. I don't ask. I don't ask. د مدد کولو مننه. موږ چاته وایو شکریه ستا د مدد کولو، نو موږ ویلی شو thanks for your help. thanks for your help.
ته سست یې یا ته کاهل یې نو تاسو ویلی شئ you are lazy. You are lazy. lazy وایي سست ته. دا کافي ده یا دا پوره ده موږ ویلی شو it is enough. It is enough. دا اهم دی. It is important. It is important. هغه ستا وخت و نو تاسو ویلی شئ that was your time. That was your time. دا ښه نه دی. It is not good. It is not good. ما ته ووایه. Tell me. Tell me. موږ اکثر تنگ راشو موږ وایو دا پوره وه نو موږ ویلی شو enough is enough. نور نه. No more please. زه محفوظ یم. I am safe. I am safe. د هغه مدد وکړه. Help him. Help him. هغه ته ستا د مدد ضرورت دی. He need your help. He need your help. نو دا 45 د انګلیش ډېر زیات اهم جملې کم چې په ډیلی لایف کې کله موږ په انګلیش کې خبرې کوو نو استعمالیږي. آی هوپ چې دا به تاسو زده کړي وي. پلیز ته موږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې داسې قسم ویډیوګانې تاسو ته میلاویږي او تاسو خپل انګلیش لرنینګ کانټینیو وساتئ. تھینک یو.